السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو نن در سره دا یو اهم پیغام شیر کوم. تاسو دا سیلاب ګورئ چې په بونیر کې راغلی دی او حالات ډیر خراب دي او بالکل بونیر بازارونه او شهرونه بالکل ړنګ وران او سیلاب پښتانه هم تباه که، خلک پکې زخمیان شو، وفات شو، شهیدان شو. نو په سوونو کسان پکې چې کوم د شهیدان شو، دا ولې عزتمن نو دا څه وجه کېدی شي؟ همدا سیلابونه په پښتون باندې راځي، په بل چا باندې رانغه. په یورپ کې څوک چې کوم دی په هغې باندې سرانغه، نور خلک داسې نه دغه کېږي. هم پښتون دی چې وهل خوري، پښتون باندې دا سیلابونه راځي. افسوس دی چې دا پښتون ولې وهل خوري، د پښتون سره ولې داسې کېږي؟ د څه زیاتې کړی دی، د څه داسې یو جرم کړی دی چې ته باندې دا عذابونه راځي، دا سیلابونه راځي. نو ډېر افسوسناک واقعیات مخې ته راځي. نو نن تاسو وګورئ په دې بونیر باندې دا سیلاب راغلی دی. تقریبا خبر داسې راغلی دی چې 1500 پورې کسان پکې چې کوم دی شهیدان شوي دي فی الحال. او دا سیلاب ډېر خطرناک سیلاب دی. داسې سیلاب نور کله نور راغلی چې نن څنګه راغلی دی. نو نن سبا مسلمان ګوره ذلیله دی، رسوا دی. دا څه وجه کېدلی شي؟ وجه دا ده چې مسلمان خپل اهمیت پرې خوستلی دی، مسلمان خپل کار پرې خوستلی دی، مسلمان په غفلت کې اخته شوی دی او مسلمان ګناهونو ته کار ویلی دی. څوک ګناه ته ګناه نه وایي، دا ټول د ګناهونو سبب دی. او انسان چې څومره ګناهونه ډېر کوي، څومره غفلت کې وخت تېروي، هغومره الله رب العزت ورته صبر کوي چې ای بنده راشه، زما عبادت وکړه، زما بندګي وکړه، ما ته رانږدې شه. د سحر وخت کې الله رب العزت اولنی اسمان ته راځي، انسان ته آواز کوي چې انسانه بیدار شه او ما ځان نه راضي که او ستا څه حاجت یې څه مشکل وي چې زه له پوره کړم. نو نن سبا موږ ته دین نه هسې گپ شپ جوړ کړی دی، دین هم د ځان تابع کړی دی. د زندګۍ مزه نشته دی، چین نشته دی، سکون نشته، ځای په ځای حادثې دي. دا څه وجه ده؟ دا بس دا وجه ده چې مسلمان خپل هغه مین مقصد پرې خوستی دی او دا عذابونه په مسلمان باندې راځي او په کثرت سره په داسې جماعت سره چې کوم دی هغې ختمیږي. او خصوصا پښتون قوم افسوس دی، ډېر زیات خفه شو، څوک بېوسه یو. نو هر مسلمان بس دا دې دپاره ګرځولي دي دا حادثې چې په میډیا بس خلکو ته وایي، خلکو له میډیا باندې خبر ورکوي داسې کار شو، داسې کار شو. نور د چا زړه کې درد غم نشته دی. حقیقي معنو کې چا دا په خپل ګریوان کې سوچ نه دی کړی چې دا درد ولې راځي، دا غم ولې راځي، دا ځای په ځای دا حادثې ولې راځي، دا مسلمان ولې داسې وهل خوري او تباه کېږي، هلاک کېږي. نو دا سوچ موږ هم چېرته نه کوو. بس موږ صرف دې له تکړه یو چې میډیا والا بس ناست دي، د 1 روپۍ دپاره موږ ځان نه سپي جوړ کړي دي. بس چې پیسې وګټو په میډیا باندې، دې دپاره موږ راوتي یو. نو بس دې دپاره موږ راوتي یو، پیسو دپاره موږ ایمان بیلودو. خلکو پیسه مقصد وګرځوله، آخرت خلکو نه هیر شو، قبر خلکو نه هیر شو. په کار دی چې دا حادثې موږ ګورو نو موږ ته چې کوم دی قبر رایاد شي، آخرت رایاد شي او الله ته په سجده باندې شو. دا غلاکي والا دغه رنګې دا ټول ملک کې چې څومره پښتانه دي، څومره مسلمانان دي، په کار دی چې عبادت له توجه ورکړو چې دا څه وجه ده داسې حادثې راځي. الله ناراضه شوی دی، الله خفه شوی دی. نو دې د وجې نه په موږ باندې داسې تکلیفونه راځي، داسې مشکلات راځي، خفګانونه راځي. زه خپله د عملیاتو کار کوم، خلک راشي وي داسې پریشاني، یو سړی هم داسې ویل چې مو خوشحالي وي. نه، په دنیا کې خوشحالي نشته دی، خو دین چې سړی یو په خپله زندګۍ کې راولي، ټیک ته خوشحالي به څه ناسې وي خو غم به ډېر کم وي. خوشحالي به درته ښه ډېر الحمدلله محسوسېږي د الله په دین کې. په پیسو کې خوشحالي نشته دی، په یو شیز کې خوشحالي نشته دی سوا د الله د دین نه. نو
دا د الله رب العزت پکړ دی. ان بطش ربک لشدید ان ربک لبالمرصاد. الله رب العزت وی زما ګوره ډېر سخت پکړ دی. په یو سکند کې څومره خلک لاړ شي، ختم کی، د دنیا نه فنا کی. نو پیغام می د پښتنو ته رسولو چې تاسو ګوره عبادت له توجه ورکړئ، الله ځان نه رضا کوي چې داسې عذابونه په موږ باندې نه راځي. الله دې په دې باندې عمل کول توفیق را نصیب کړي. جزاکم الله خیرا.